السلام علیکم گران ملګرو ستاسو ورور ستاسو ملګری وسیم سجاد پدی تما پدی خلا چې ان شاء الله خبرې روغ جوړ به ژوند لب تازه ژوند به خوندونه اخلي پنننی پروګرام کې یو ځل بیا زمونږ د زړه سر را سره په پروګرام کې ناشته کوي شمروز لالا چې د نمون دویم دریم پروګرام دی ملګرو غوښتنه کولې چې یو ځل بیا د سره مرکه را جوړ کړي گل زما د خورې مینوال دی په دې ټیم کې ګوري د ټولو نه مخکې د ټیم را کولو ډیره زیاته مننه دی کوو السلام علیکم ډیره مننه چې تاسو مونږ ته دعوت راکوو او دا تاسو ټیم وویستو نو مونږ به مینوال له څه پیش کړو کیدای شي د دې خوښ شي مینوالو له دې سره وړي مینوالو سره به څه شیر کوي چې خوندونه ترې واخلي په دې ټیم کې گل زما د خورې مینوال تا ګوري او خوندور کلامونه ول ډالېږه نو بس مینوالو له به زه خپل کلام ډالۍ کوم وایي پښتو پښتو به دې کوله اوس پښتو نه کوې پښتو پښتو به دې کوله اوس پښتو نه کوې او جانانه ولې مې تپوس نن د سلګو نه کوې او هسې نه درشم ستا د کور په دروازه ولیکم حسینه درشم ستا د کور په دروازه ولیکم چې مینه نه کوي دا کار د پښتنو نه کوي او زما جونګړه او ستا محل به پکې دواړه سوځي زما جونګړه او ستا محل به پکې دواړه سوځي چې مخ نیوې مې ګوله ته د اسویلو نه کوي او تخه خبرې چې تمامه شپه خوب نه کوي خو تخه خبرې چې تمامه شپه خوب نه کوي خو ولې پښتنه رانه بیا د شوګیرو نه کوي او د خپل زړګي راته نن داسې کر خراخ کله چې د خپل زړګي راله نن داسې کر خراخ کله چې د دې نه پس به انتظار یې د راتلو نه کوي مننه جی وایي زه چې د دومره ډیر خفه کړم دا مې یاد وساته وای زه چې د دومره ډیر خفه کړم دا مې یاد وساته او چې ته به هم رانه ژوندون د خوشحالو نه کوې او د آخر شعر ټول مینوالو ته ډالۍ وایي که د شمروز په جړېدو خوشحالي اوبه جاړي که د شمروز په جړېدو خوشحالي اوبه جاړي هسې نه بیا مې هم باور په جړېدو نه کوي او دا یو بل غزل مینوالو ته ډالۍ کوم وی نور می مدر د وراشه بس کا بس کا نور می مدر د وراشه بس کا بس کا و ای جانان را پخلاشه بس کا بس کا او دا زړګی چې می پتا پسې خوګیږي دا زړګی چې می پتا پسې خوګیږي او د زخمی زړه می دواشه بس کا بس کا او په جڑا جڑا می عمر درته تیر کړو په جڑا جڑا می عمر درته تیر کړو یار نن خو په خندا شه بس کا بس کا او چې هم ما ته هم رکیب ته په خندای چې هم ما ته هم رکیب ته په خندای در رکیب شو یا زما شه بس کا بس کا او وی هسې نه چې درته آه می د زړه وزي هسې نه چې درته آه می د زړه وزي پوی زما په دی وینا شه بس کا بس کا او دا آخر شعر ټولو مینوالو ته ډالۍ او وی ټول ژوندون یې په تیارو د هجر تیر شو ټول ژوندون یې په تیارو د هجر تیر شو او د شمروز د ژوند رڼا شه بس کا بس کا آخر یو غزل به مینوالو ته ډالۍ کو وی زه په خپله باندې درون یې مدرانۍ آران ساتم زه په خپله باندې درون یمه درانه یاران ساتم او چې خواږه لکه ګبین وي داسې زه یاران ساتم او نه په خپله تریخ یم نه ترخو سره مې لګي نه په خپله باندې تریخ یم نه ترخو سره مې لګي او لیونې خو نه یم روغ یم چې ترخه یاران ساتم او په پښتو کې پښتۍ ماتې ګرځوم دغه مې زده دي په پښتو کې پښتۍ ماتې ګرځوم دغه مې زده دي چې پښتۍ وي زما روغې زه به څه یاران ساتم ډېره مننه او چې مطلب یې رانه وکړو مطلبي غوندې یارانو
چې مطلب ایرانه وکړو مطلب غوند یارانو نور بس څنګه وای ز په ژوندانه یاران ساتم او د اخر شعر ټول مینوالو ته ډالی وی دا زما جب پختو دا پختو وایم پختو لیکم دا زما جب پختو دا پختو وایم پختو لیکم ز شمروز په دغه وجه پختانه یاران ساتم ډیر خپل ډیر الله وسلام ډیر زبردست اگران مینوالو دا پروگرام به انشاء الله ستاسو ډیر زیات خوښ شي او خوندونه به دی واخلی کم ملګری چې نوی زمون په چینل باندې راغلی نو زمون چینل ضرور سبسکرایب کړئ او مخ کې رونو سره شیر کړئ ګل زما د خوري ملګرو له اوس اجازه را کړئ اجازه د نغواړو د لوی الله پاک